الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. زمنګ مسائل پدې کې روانو چې غیر مقلدین و بیان د اهل حدیث په جامه کې منکرین د حدیث دي. د دې لپاره د مسائل په سلسله کې یو مسأله د مسح د رقبه یعنی د څټ یا د گردن مسح ده. په احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راځي چې دا مستحب ده په اودس کې د څټ مسح کول، او د غیر مقلدین وکټوري اهل حدیث په نسبت باندې دا بدعت ده. نو اول د پیغمبر علیه السلام احادیث واوري او بیا د وابیانو مخالفت واوري. زبد الله پاک په توفیق د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه احادیث درته ذکر کوم چې پاغي کې راغلي چې د څټ یعنی د گردن مسح چې دا مستحب ده. عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ ومسح بيديه على عنقه وقي الغل يوم القيامة. التلخيص الحبير جل أول صفحة 93. حضرت عبدالله بن عمر رضي الله عنهما در رسول الله صلى الله عليه وسلم روایت کی چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي چا چې اودس وکړو ومسح بيده على عنقه او خپل لاسونو د لاسونو په ذریعه په څټ باندې مسح وکړه نو قیل غل یوم القیامت، دا به د قیامت په ورځ باندې د هغې توقونو د هغې کړیو نه چې په غاړو کې اچولی شي د دې نه به الله پاک بچ وساتي. دویم حدیث عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ ومسح يديه على عنقه أمن يوم القيامة من الغل. مسند فردوس مع تسديد القوس جلد سلور صفحة سلور سلويخ. ده حضرت عبدالله بن عمر رضي الله عنهما روایت ده چې رسول الله صلى الله عليه وسلم او فرمایل چې چا اودس وکړو او د لاسونو په ذریعه باندې څټ مسح کړو نو د قیامت په ورځ به دا د توقونو د هغې کړیو نه چې په غاړو کې اچولی شي د دې نه به په امن باندې وي. دریم حدیث عن لیث عن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح مقدم رأسه حتى بلغ القزال من مقدم عنقه. تحاوی جل اول صفحه 28. حضرت طلحه ابن مصرف پر روایت د خپل پلار هغه د خپل نیکه نه روایت کوي. هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولیدلو چې خپل سر مبارک د سر مبارک انه رأى رسول الله صلی الله علیه وسلم مسح مقدم رأسه د سر مقدمه مخکینی حصه مسح کړه تر دې چې خپل لاسونه د سر تر اخرنۍ حصې پورې ورسول یعنی تر څټه پورې ورسول من مقدم عنقه. دارنگی څلورم حدیث عن طلحة عن أبيه عن جده أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح رأسه حتى بلغ القزال وما يليه من مقدم العنق بمرة. مسند احمد جلد 3 صفحه 401. حضرت طلحه پر روایت د خپل پلار او د خپل نیکه هغه فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدلو چې په خپل سر مبارک مسح وکړه تر دې چې خپل لاسونه د خپل سر اخرنۍ حصې ته ورسول او د دې سره متصله حصه د څټ هغه مسح کړه یو ځلې. عن موسی بن طلحه قال: مسح قفاه مع رأسه. من مسح قفاه مع رأسه وقي الغل يوم القيامة. قلت: فيحتمل أن يقال هذا وإن كان موقوفا فله حكم الرفع. التلخيص الحبير جل اول صفحه 92. حضرت موسی ابن طلحه فرمایي چې چا چې په خپل سر باندې مسح وکړه او د څټ مسح یې وکړه د گردن مسح نو د قیامت په ورځ به هغه د توقونو او د هغې کړیو نه چې په غاړو کې اچولی شي د هغې نه به په امني. حافظ ابن حجر فرمایي چې دا حدیث اگر چې موقوف دی لیکن په حکم د مرفوع کې دی. شپږم حدیث حدثني طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده كعب بن عمرو اليمامي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ فمزمز ثلاثا واستنشق ثلاثا يأخذ لكل واحد ماء جديدا وغسل وجهه ثلاثا فلما مسح رأسه قال هكذا وأومأ بيده من مقدم رأسه حتى بلغ بهما إلى أسفل عنقه من قبل قفاه. غاية المقصود جل أول صفحة 110. حضرت کعب ابن عمر نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اودس وکړو 3 مرتبه 3 ځلې مزمزه وکړه
او 3 ځلې استنشاق وکړو، هر ځلې نوې نوې اوبه راخیستې. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل مخ 3 ځلې وینځلو. نو کله چې سر مسح کولو، راوي فرمایي چې کله سر مسح کولو نو په خپلو لاسونو اشاره وکړه چې د مقدم راوي په خپلو لاسونو اشاره وکړه نو د مخکینۍ حصې د سر نه شروع کړه تر دې چې رسول یې ورباندې وکړه د سټ تر لاندې حصې پورې، حتی بلغ بهما الى اسفل عنقه، تر دې چې رسول یې وکړه په دې مسح باندې د عنق او د غاړې لاندې حصې ته من قبل قفاه د طرفه د څټ نه. وم حديث عن وائل بن حجر في حديث طويل فغسل وجهه 3 وخلل لحيته ومسح باطن أذنيه ثم أدخل خنصره في داخل أذنه ليبلغ الماء ثم مسح رقبته وباطن لحيته من فضل ماء الوجه. محجم تبراني كبير جلد 2 صفحة 2. حضرت وائل ابن حجر نه روایت د لوی حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل مخ مبارک 3 ځلې وینځلو، بیا ګیره مبارکه کې خلال وکړو او بیا غوږونه مسح کړل او بیا د وړې ګوتې په غوږونو کې دننه ایستې د دې دپاره چې دننه اوبه نه نوځي. لیبلغ الماء، بیا پیغمبر علیه السلام خپل څټ مبارک مسح کړو وباطن لحیته او د ګیرې مبارکې لاندې طرف یې مسح کړو من فضل ماء الوجه د هغې پاتې شوو اوبو د مخ نه. اتم حديث عن وائل بن حجر لوی حدیث دی. ثم مسح رأسه 3 وظاهر أذنيه 3 وظاهر رقبته وأظنه قال وظاهر لحيته 3. كشف الأستار عن زوائد البزاز جل اول صفحه 840. حضرت وائل بن حجر نه په یو بل حدیث کې لوی حدیث دی، په هغې کې روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل سر مبارک 3 ځلې مسح کړو او په غوږونو یې مسح وکړه 3 ځلې. وظاهر اذنيه 3 وظاهر رقبته او د څټ ظاهره حصه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسح کړه. بیا راوي وایي چې زما دا خیال دی چې حضرت وائل رضی الله عنه فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ګیره مبارکه کې په ظاهره طرف یې 3 ځلې مسح وکړه. ګوره د دې احادیثو او د آثارو نه ثابته شوه چې د اودس په ټیم کې د څټ مسح دا مستحبه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل هم د څټ مسح کړې ده او خلکو ته هم د څټ د مسح کولو ترغیب ورکړی دی. لیکن د دې ټولو احادیثو او آثارو په خلاف غیر مقلدین وایي چې په احادیثو کې د څټ د مسح ذکر نشته او څټ باندې مسح کول دا بدعت دی. صادق سیالکوټی لیکي گردن کی مسح کا احادیث من کہیں ذکر نہیں، صلاة الرسول صفحه 3 یعنی په د څټ مسح کول په احادیثو کې بالکل نه دی ذکر. مفتی عبدالستار لیکي چې د څټ مروجه مسح دا په حدیث کې نشته بلکې احداث فی الدین دی، یعنی بدعت دی. فتاوی ستاریه جلد 3 صفحه 350. خالد حسینی گرجاگی لیکي په اودس کې د څټ مسح کول ثابت نه ده بلکې بدعت ده. صلاة النبی صفحه 90. وګورئ غیر مقلدین د عمل بالحدیث په جامه کې څومره د ذخیرې د احادیثو نه منکر دي. اهل حدیث نه دي بلکې منکرین د حدیثو دي. له دې وجې نه موږ دوی ته ویکټوري اهل حدیث وایو.